چې په کوم ځای کې اوسېږي پښتانه یو تر بله به زارېږي پښتانه سر د یار د سر زار کې چې پښتون وي په میدان نه رستو کېږي پښتانه یکم پښتون چې د پښتو کارونه وکړي په صفت نه مړېږي پښتانه سل خبرې سره یو د بغ زمانه په یوه باندې پوهېږي پښتانه دنیا همیش وي او یاران کله کله وینا دوستانې په چل پوهېږم زه پیدا شوی او د پښتون په کور کې یم
استاد جی خطا شوی را ناسې زور او زیر دي بې موسمه په ځوانۍ کې شومه زوړه او استاد جی ګزارونه په زړه ډېر دي بې خبر شه که د دې ناشمه جوړه دربا په غریبه باندې خوشاله یم چې اورې ځان سره دنیا یا په غریبه باندې خوشاله یم چې اورې ځان سره دنیا دربا او لاسونه کښې خطا شوی را ناسې کاروبار دی د دې خلکو دې کارونو ته چې ګورم رور د روره جدا شوی یار د یار دی د ځوانانو مې پلونو ته چې ګورم نور څه نه دي دا د مور او پلار ازار دی د ځوانانو دې رنګونو ته چې ګورم او چې بې من ځان ته ویل ناغسیر دي د دنیا غمونو داسې کنه جوړه په نامه د چا د مینې ملنګان یو را په غاړه شو د مینې کچکولونه او مونږ دواړه د پیر مخو پتنګان یو بل بدن ته مو اچولي دي اورونه او استاد جی دغه زندګي وه لکه روغ چې څوک ښکاره نه شي رڼا ته تا ته یاد شي څومره ښکلې دې ځواني وه د ګلاب ګلونه نه رسېدل دار ته هغه ورځې باندې څومره خوشحالي وه او چې په کومه ورځ راغلې وي دنیا ته په کفن کې دې سپي لاسونه ډېر دي چې ناصیب پسې د خلک وهي زوره نامه د چا د مینې ملکان یو را په غاړه شول د مینې کچکولونه یا مونږ دواړه د بې مخه وطنګان یو بل بدن ته مو چولې نه به دې سترګې خمارې وي مدام نه به دې شونډې جوارې وي مدام نه به داسې وي عاشقان وینې یو ورځ به تېر دغه دوران وینې
که زما صدر پورې ما بخلي تر کابله پورې ورسېدو روسان یله زار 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 نن سبا د علم خانو که تپوسه په باڼه کې اپریدي تېنه چاپېر دي خطره داسې ځای کلي په کلي لا تر اوسه پورې جنګ د نه دی سوړه خطا شوي راناسې پروتې دي یا بې موسمه په ځوانۍ کې شومه سوړه ما خوړلي ګزارونه په څه ډېر دي دې خبر شه که د دې نه شمه جوړه استاذه Dera.